السلام علیکم روخی، امید لرم چې ژوند په مزو کې وای. ګران پتون کوم راغلی نن شاه رسول بابا زیارت ته پروگرام دی، او ان شاء الله چې پروگرام وکيږي تاسو هم دې مزه یې موږ هم دې مزه یې لوم. چا کې زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړي نو هغه سبسکرایب کړي. تاسو دا چینل څنګه دی؟ مننه جی پښتون رابا، پښتون رابا دا زموږ یوټیوب چینل دی. موږ سره سلال روافي او باقي عبدالله استاد دی.